حضرت علی راووته نو صحابو ته تپوسو که علی کیف اصبح رسول الله صلی الله علیه وسلم د پیغمبر مبارک څنګه سار وی اصبح بحمد الله بارئا نن الحمدلله نن خری طبیعت برابر خو حضرت عباس په پویو دریر وځه مخکې حضرت عباس حضرت علی ته وی علی راځه بس بادشاہ بسو کی کمون کیوں براتا پتہ لگی قبل چاکیم با پتہ لگی وی قسم پا خدای دریر وزی پس با عبدالعصی دریر وزی پس با بل در باندے کونٹیو چتا کڑی گو رسول اللہ مبارک وفات کی گی ما تا دا عبدالمطلب دا بچو مرگ داغی دا پوزے نمالومے گی حالی سے بھی نظر خدا خبر نشب دا غورز بانے طبیعت ٹک ٹاک ہو او ناگانا طبیعت بگڑاو شو حضرت عائشہ صدیقہ فرمائی زما سینے تے ڈڑا والے ہو سر مبارک زما دے سینے و زما دے زنی دے مینس کے پروتو او طبیعت ډیر زیات تکلیف ہو کله به سر لاندې کو او کله به سر مبارک برکاو او دا یو سرمن یو لوټاګیا واغه د اوبو وا ایکي به لاس مبارک کې خو دا فزان به راخ کو ان للموت سکرات مې دا الله رسول بیماری سخت ده او عائشہ دیو جن سخت ده چې ثواب ڈبل دے اجر زیاد تے او چې زبا نور خلق لم تسلی شي مرگ نمخ کی بیماری تب استبا ہوا وجود خود کے دا سے بہر کے ایمان سیلی تے ڈڑا والے وا او دیکھے دما رو راگے عبدالرحمن بیدی سواک اللہ کے وسر میں سواکو نو رسول اللہ مبارک دا سے پشوق پتاو کتر زه پویشم میں اللہ رسول میں سواک دم زلکی گی وی سر مبارکی اوڑا قوچے ہو نو ماغا میں سواک ناغا نراواغشت نو لکلکو میں اللہ رسول نرم کم وی فرمائل چے آو نو ما اخبر خلق پی غاخون کی خودلو پوس میں کم رسول اللہ مبارک رمی ورکو وی دا سے میں سواکی اومگا خکولی ادام رخشتا میں سواکی چتنو مگلی بے مال راکا نو عائشہ بی بی وی زر ماو مگا چی دا رسول اللہ مبارک دا خلی مبارک لاری ور پوری دی وی داغا بختور خدم چی اخیر وقت دمو دا رسول اللہ مبارک لاری خدای اوزے کردی دی دوران کے سویتی لکری پا غصائی سے گمراہ کی جبریل علیہ السلام اجازت غختو دا غلی کلی عائشہ جبریل ناغی جبریل علیہ السلام و توی ما سر یو فرشتر آغلی دا کہ اگا اسمان نا پڑھون بھی در آغلی دا دین مخ کے اگا اسمان نا ندر آغلی اجازت غوانی وی داخل دش ام داخل شو فرشتہ و توی کہ زخور آغلی ما اللہ تعالی اختیار در کردی دی دنیا جن دیکھ وقت کا اللہ لزے دنیا دے خواہ دا کہ اللہ ملاقات دے خواہ دے اس پیغمبر لا دا یو قانون دے چھے اللہ پیغمبر لا مرگ وقت اختیار ورکے دا دا غیو عزت نہیں نور پیغمبر تا چھے خدای لزے کہ دنیا پیغمبر پا دنیا بھی سکے رسول اللہ مبارک حضرت جبریل تا سے نیغو کتن دا مشورے پتوگا مرگرے دیکھن آسے وطیب کتن تو جبریل علیہ السلام ہوتا ہوئی کہ اختیار ہوتا ہے اللہ در کو ان اللہ یتشوق الى لقائک خدا پاکستان ملاقات تریر شوق کے دینو اس کو خد اقبل تو رسول اللہ مبارک کو فرمائے اللہم الرفیق الاعلا اے اللہ تو زمان لوئی مرگرے وی دا پویشم چی اختیار ملو شو منگی وقت نکلو او اللہ خواہ کرو او فرشتے توی امزل امریکا کار دے چالو کا عائشہ بی بی فرمائی نور پوی نشو دانی میات اولست اشہد ان لا الہ الا اللہ ان للموت سکرات ادا کتا مبارک اسمان توچیتا کرو اللہم رفیق الاعلا
اللهم على الذين أنعم الله عليهم من الصديقين والنبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. إذا قلت مبارك کی اوچت اکڑا یہ خوشبو بھی محسوس اکڑا اور پوئی نشو لاس مبارک اخیت روح لا صحابوں تو جی پتہ لگے بس صحابوں بند حیبت حضرت علی بے ہوش شو او بے ہوش دے حضرت عثمان رضی اللہ عنہ چاڑا شو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ دماغ او دانگل او تورے واغشتو جماعت کی ادرت منافقان ہوئی کہ رسول اللہ مبارک وفات شوے دے اگر وفات نرے ادا اللہ ملاقات لتلے دے لکہ سنگ کی موسیٰ علیہ السلام کو ہی طور دا اللہ ملاقات لتلے اور عزیبہ و کم منافقین چی وئی کہ رسول اللہ مبارک وفات دے دما پدی طورہ بدی سر ہوئی کہ چانا میں وورے دل چی رسول اللہ مبارک وفات دے زب پوشا دما طورہ پوشا یا غق نکو التجاڑی خلق التجاڑی حضرت ابو بکر صدیق پس اطلاع لارا اراغی چراغی نیغ رسول اللہ مبارک کوٹے دننا جو صادر پہ حضرت جبریل چولے ہو صادر اوچت کو یہ اوچت ایک رسول اللہ مبارک مجور پریوت کل ایک وا صفیہ وا خلیلہ تبت حیا و میتا اے زمان خوگا مرگری اے زمان کلی دوستا پا جن سخ کلے و پا مرگ سخشتے وہ ہے نبوتو کا دغنو پا تندیمان اخکل کا او بار روت دا گل رزوا تقریبا 10 بجے ٹیمو بار چروتنو عمر تیوے کین آغا نکین استے دا پالتا میراب کیوں دری دا ویلانے کو من کان یعبد محمدا فإن محمدا قد مات نسوک دا پیغمبر علیہ السلام عبادت کی اغا وفات کی ہوئی ومن كان يعبد الله فإن الله حي لا يموت نسوک دا خدا عبادت کی خدا جمدے دے نمری وبعد آیات وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين. یا نبی کریم محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ رسول دے اگر مخکم دیر رسولان تلی دے دے بامری کدی وفات شو تاسو بپپند واپس دے کفر تا بس خلق کوئیشو صحابو ہدایت خو مخکن نازلو منگ مانزہ کے لستو خو یرشوے مو بس دولو خلق ہدایت بخلے لگیا دے وئی زمانو لوے صدمہ وا لگانا والا نا حضرت انس ہوئی پکم عورت چے رسول اللہ مبارک مدینے تراغ ہر شیر و خان ہو اور پکم عورت چے رسول اللہ مبارک دنیا نہ لاڑ پیدا منگ لاسونا لالاغ دا قبر پا خورو کے لیت بیتو چے ارس تیارو بیا غرانا نوا کم رانا چے منگ بلیدہ دغه روزم تیرا شو دکا جنازه به دو دریو کسانو کولا چاوی مدینه مقبره تے قبرستان تے وڑو چاوی شام تے وڑو
حضرت ابوبکر صدیق په ما د رسول الله مبارک نوریدلی چې کوم ځای خدای پیغمبر نسو استدغه ځای ولا خدای خوښ کړي هم دلته دفن کو نو هغه ځای نه بستر مبارکه خوا کړل ته ولا قبر وکړ او د چهارشنبه شپې ته دفن شو ځکه دوه بدرې درې کسه متلل او جنازه بکول آخري جنازه حضرت ابوبکر صدیق کړي غسل ولا حضرت عباس ور کړي تریو دا غزوه د قسم او فضل ابن عباس اسامه ابن زید دا وسره انصارو کې یو کس وسره دی ولا غسل ور کړي غسل چې ورکاو وی جامع ته لري کو غسل ورکو کسره د جامو ورکو یو غیبی आवाज د کوټه د ګټ نراغه چې رسول الله مبارک سب د جامو سره لمبوي جامع بدل ورکوي یا چې کله دفن شو چهارشنبه په شپه حضرت انس وی مونږ سره خورې واړولې بار روانو چاریاد را سره وی حضرت فاطمه ولاړه وه موږ لار کې ولاړه وه ما ته ویل څه خوند یې درکړه ډېره مړونه خوشحاله شو چې د خدای په رسول هم خاورې واړولې موږ غږ نه کوو زمارونو موږ له دا لوی درس دی نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته الله راولېږه دنیا پہ روخانه شو اوسه پورې دا زموږ ایمان او اسلام د هغې د برکته دی دا دین د هغې د برکته دی الله پہ ډېره لویه ګمراهي ختمه کړه لویه تیاره پہ رب العالمین ختمه کړه